لیدونکو مونږ د قبا جومات ته راغلیستو د مدینې منورې کې موقعیت لري او د اسلام کې لومړنی جومات ده. دا مسجد القبا داخل ده. دیگه چې روغ جوړ اوسئ. زه عطاالله وردګ یم او درې څخه ستاسو په درنه چوپړ کې زه قدرمن لیدونکو مونږ د قبا جومات ته راغلیستو د مدینې منورې کې موقعیت لري او د اسلام کې لومړنی جومات ده چې بنا یې ایښودل شوې ده. نو که چېرته څوک اودس وکړي او یا هلته 2 رکعته لمونځ وکړي دا د یو عمرې قدر ثواب لري. نو خدای ټول مسلمانانو ته توفیق ورکړي. لکه څنګه چې تاسو په انځور کې مخامخ دغه انځور ګورئ دا د قبا جومات ده. دلته بیا 2 دروازې دي. د ښځو دروازې بېلې دي ښځینهو لپاره او د سړیو لپاره هغه بېل ځای ده. Turkey. دا د مسجد القبا د سړیو لپاره سړیو یعنی د نارینهو لپاره ده. محل للرجال او هغه چې دا د ښځو لپاره ده. د لیکلي دي بله په دیوال هم لیکلي دي. خو مال تی وي بس پینټ پتلون هر وخت بس دا مسجد القبا ده او دا د مسجد القبا انګړ دی. په اسلام کې لومړنی جومات. نو چې چېرته چې د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم اوښ او د زنګون وهلی او بیا ماده کې بنا د جومات ایښودل شوه. نو هغه دا سیمه ده. دا مسجد القبا داخل ده. له 2 رکعته لمونځ نفل د یو عمرې ثواب لري. دا مسجد القبا.
زه به د خیر لاړ شم هغه منبر سره هلته به دعا وکړم لمونځ به وکړم نو رب دې په خپل دربار قبول کړي منبر دی دا منبر دی دا ځای دی مسلو ځای امام درېږي او دا ټول مسلمان د نړۍ څخه راځي دلته نو دا دوستانو د مسجد القبا داخل دی د اسلام کې لومړنی جومات نو شکر د رب نه چې زموږ په نصیب کې خدای ستاسو هم په نصیب کړي دا ځای دا د مسجد القبا څخه موږ ځو بل زیارت انشاءالله چې هغه قبلتین ده نو قدرمن لیدونکو دا و د نن ورځې دا د مسجد القبا انګړ او تاسو دغه د زنانو لپاره ده او دغه د مردانو لپاره نو زه ان شاء الله بل جمعه به ان شاء الله تاسو در معرفي کوو تر بیا چې زه ته ولاړ کړم عبدالرزاق څخه ستاسو په نن چې پټ کې زریږم تاسو په بکنګ الله سره در په ټولو چارو کې بریالي او کامیاب اوسئ Zero, estamos já recuperando.